کبمبرای مچي تاسو چي تاسو چي یا تاسو ما شومان او چينو په دې دوران کې تاسو په کور کې کمکه سم داسې علاج ورکوې چې مچي چي چلو د بمبري شي چلو اثرات کم شي د غړ صوب کم شي او د غدر کم شي نو هو ورده پښتو کې مچي یا بمبره وای او بلا خل ورته بلانو مناخلي نو صرف تاسو په دې باندي ځان پخې چي په دې دوران کې به کمکه سم علاج په کور کې ورکوې نو کله هم چې ما شوم یغړ انسان مچي یا بمبره او چينو په دې دوران کې تاسو به د غړ ما شوم د وجود نه يغړ انسان کومې چې چلوې دغه د وجود نه غلي شي کومې چې د ماشينه ورغلي وي دغه په وجود کې پاتې شوی د ټولو نه اول به تاسو ته هغه به هرته وباسې دویمه د خبره ځای غځي کمزینه چې مچي یا بمبري چې چلوې غځي به تاسو په اووبو باندي وينځي ورسره سر په صابون باندي به وينځي او کتاسر پکور کې د برف ټوکړه وین او غینه تاسو کپړه ته او په غزي باندې او ت بار بار تاسو کې دي په کمزي باندې چې مچي حغه چې چلوې یا بمبري جچلوې د پاره د دې چې پر صبح نور نزياتوي او درد ور سره نور نزياتوي درېمه خبره دا کا تاسو سره پکور کې داسې ملهم موجوده وی چې هغه د جرسیمو د پاره استعماليږي د درد د پاره استعماليږي د پر صبح د پاره استعماليږي نوغه کریم او ملهم تاسو ورته په دې زي باندې لګولې شي چې دې دا پمډیکل کې فرست هډ ویلې شي نو دا غینه بیا تاسو خپل ډاکټر ته هم تلشي یا هاسپټل ته هم تلشي چې بیا تاسو ما شو میا تاسو ته تا دمر تکلیف نه ویله که څنګه بغیر د فست ایډ د علاج نه مخکې انسان ته کیږي نو کچري دا ویډیو انفارمټیوې خپل فرند سره شیر کونکو دا ښان میډیکل انفارمیشن ته فرض زموږ سره اوسه شکریااله